جی ناظرین نن تاسو ته خیو پہلا خدا باغ دوڑ و گوری چې نوې چیئرمین چکم منتخب شو گوہر علی خان آپس چکم کسان اوس میڈیا اور پسی شوی دا اغا ته صرف خیو بیا و بعد کې نور خبرې سره کوما چې چیئرمین تحریک انصاف والا سب پوزیشن دے دی وخت کې تاسو کتے شي چې هغه پسې یو شمیر میډیا دا کسو نور میډیا دا اور پسې دی او چیئرمین تحریک انصاف نوې چیئرمین تحریک انصاف چې کم دی گوہر علی خان بریسٹر گوہر علی خان مقرر کړی شوی دی چې هغه پسې میډیا دا څنګه اور پسې دا تاسو کتے شي چھ آگا بالکل غریب اس پدیا کے دے چوز سو ایما ولے چھ دیوا کے آگا وینا تو ہم تیار نہ دے اور ڈیر پر مشکلہ بنے آگا گاڑی کی دا کی نسلو ہو خبر سوا خبر دا چھ میڈیا نا اس پہ غز کزان کہی چھ غسرا سا خبرو جواز اس یاد سے خبر و غنشتہ بولے چھ سن لڑے روزیات وچت تھی چھ بطور چیئرمین تحریک انصاف بدا سنگا پارٹی مخ کی لیٹ گئی خلق بھی امنی نہ وہ امنی او بیا مخ کی چکل الیکشن کی گی دا وہ بطور وزیر اعظم ٹکل کی گی کہ نہ ٹکل کی گی دا ٹول یوش میر سن نہ دی چھپا دی سننو بنے نن دغزے کی طریقے انصاف چکم غو پدی حوالے سرا باقاعدہ تو گا پریس کانفرنس ہو کو علی ظفر گو چکم دی باقاعدہ پریس کانفرنس ہو کو اور دیجیے کہ اگر دا اویل چھ کم دا انٹرا پارٹی الیکشن دا چونکہ عمران خان منی کیسز دی آغا نشی چیئرمین جوڑے دلے او پدی وجہ بنے چکم انٹرا پارٹی کی حصہ ناخلی آغا خپلم فیصلہ کری دا ہو قانونی توگا بنے مونگا اس فی الحال گوہر چکم بریسٹر گوہر دے دغا منتخب کو چیئرمین نمزد کو دا بوس کنٹیسٹ کئی نو یقیناً چیز کو نو دا بو چیئرمین طریقے انصاف جڑی گی اس نوے چیئرمین طریقے انصاف مخ کے پارٹی ہے بس سنگا لیٹ گئی سنگا بکی گیا دا الیکشن چکم اس دا کی گی انٹر پارٹی الیکشن دا صورت حل بو استا استا بیا مخ مخ کی گی خودی وقت کے طریقے انصاف انتہائی زیاد پر مشکل کے دا مخ کے بچے طریقے انصاف کله پریس کانفرنس وای کله سوې نو هغه به تاسو ولیدل چې میډیا دا ومه مخامخ وای اره خبره به کوله او ډیر غنه ګونه بوا او ډیر آؤٹ سپوکینګ کسان بو سره او دی وخت کې ډورا اهم پریس کانفرنس کې یو د طریق انصاف د سه کس چې کم دې کم راغلیو هغه هم وینا ته تیار نه دي لکه دوره پورې سچویشن چې کم دی خراب شوی دی موجوده صورتحال طریق انصاف لپاره الله دې خیر وکړي پمون ملک کے اکثر پرٹے اوچتی کی او بے او غرزئی بے ماتی کی او عوام چکم دے آغا جمہوریت نازکا چکم داغا امیدونا یا داغا چکم دے ختم شوی دی وہ اس دی وقت کے با گورو چی طریق انصاف مخ کے اخپل پر مختق سنگا کوی بس داغا میں تاثر خولو گران کتن کو انشاءاللہ چینوی تازہ بھی بیا بتاثرہ شرکی گو مننہ